حسینه زوی مې راته ووایي څیزونه اخلم. زه په بازار کې ځکه تیز قدمونه اخلم او دا ستا د کلي د لارۍ خوا کې ولاړ یم زه د کلنډر د اوازونو نه خوندونه اخلم. سلامونه خوږو ستړي مه شئ. جاوید شادرمان یم. ادبي خپرونه ده. شاه سعود خاد را سره دی دا وخت تاسو یې ښه پیژنئ. ډېر ښه شاعر نوو زلمو کې لومبي سب شاعر دی او تاسو به کتلي وي په سوشل میډیا یې دی ډېرې ویډیوګانې خپرې شوي دي. دا زموږ ورسره لومبۍ خپرونه ده. نو راځئ دوی سره یو څه خبرې کوو او بیا به ترېنه شعرونه واورو. شاه سعود سال د ګل اخې خپرونه کې درته په خیر راغلی وایي. مننه درمان صاحب، خیرونه دي ستاسو، دواړه تاسو څنګه یې؟ تر کوم ځای سره تعلق ساتئ؟ زه تخبۍ یم او تخبۍ کې نری ولې سره تعلق ساتم. سبق وایي؟ نه نهمه پورې مې ویلی دی بس. بیا دې پرېښی دی؟ بیا مې پرېښی دی. نن سبا څه مصروفیات دي؟ نن سبا بس دا می اینډ مایند کسټمر کیر چې کوم دی هغې کې یو. ښه دلته مردان او دلته د مقام چوک کې. او شعر و شاعرۍ طرف ته څنګه راغلی بیا؟ څومره وختو شو تقریبا شعر لیکي؟ زما به شپږو کاله به زما کېږي چې زه شعر لیکم. ډېر وخت نه لیکم. او لومبینه څنګه د شعر طرف ته مخه څنګه شوه؟ لکه مطلب دا داسې چلو زما شاعرۍ سره ډېر شوق هم و. د شعرونه به مې اورېدل، ستاسو شو، داسې منظر صاحب شو، داسې نور شاعران شو ما به اورېدل. نو شاعرۍ سره مې شوق و او ما ویل چې دوی شعرونه لیکلی شي نو زه هم کوشش کوم. ما ویل چې دوی لیکلی شي زه هم شم. بس هغه وخت نه مې کوشش شروع کړو. بیا مې شعرونه لیکل. نو بیا مې استادانو ته وښودل، ویل شعرونه دي ښه دي لیکه. بس هغوی هم ډاډ راکوه، د هغوی د حوصلې دغه دې ځای ته راورسولو. دا د روسه پورې خو مطلب پیژنګلو ستایس کومه نه وه که نه؟ سوشل میډیا کې وي خو لکه چا پیژندې نه. بیا یو څه ویډیوګانې د سر خلکو وکړې، هغې نه بیا لږ د شهرت ته هم لږ نه ښه کافي شهرت میلاو شو. د خلکو رویه د سره بدله شوه دغې سره که نه څه حساب دی؟ درمان صاحب چې کله د کامیابۍ په لور قدم اخلې که نه، نو چې 50% خلک د خوښۍ یا 10% خلک د خوښۍ 90 به دې نه خوښۍ، چې 90 د خوښۍ 10 به دې نه خوښۍ. بس چې د کامیابۍ په لور کله روان یې نو څه خلک به دې خوښۍ څه به دې نه خوښۍ، خو چې کوم ستا د معیار خلک وي به تا خوښۍ. ستاسو د دې ورسره یو ویډیو چا کړې وه نو زمونږ پښتانه بیا زه لاړم د لاندې کامنټونه مې وکتل نو دې کې بلا ډېر پوه خلک دي د ادب سره تعلق ساتي. نو هغه خپله جیلسي چې کومه وه هغه یې ورښکاره کړې وه. حالانکه دا نوي هلکان دي د دې یو څه افزایي پکار دي. تاسو مشران یې بلا عمرونه مو شو په دې ادب کې، تر اوسه مو نوم پیدا نه کړ. نو پکار ده چې د دې زلمو حوصله افزایي وکړئ. نو تاسو لکه مطلب د عمرونو شاعري ده دې کې ما بلا ډېر شاعران ولیدل، زاړه مشران په سپینو ګیرو باندې چې هغه یې ورپسې ځینې کامنټونه داسې کړي چې سړي ته خپل ځان ملامته شي چې یاره دا موږ څه کوو، دا خلک څه کوي او دا پښتانه څه کوي. نو کم از کم د دې نوو هلکانو حوصله افزایي پکار ده. بېشکه دی کې څه غلطیانې وي منو، ځینې څیزونه وي ځمکې وي هغه د بل چا وي، نوي هلکان یې په دې پې نه پوهېږي، هغوی په هغې باندې غزل ولیکي، د هغې سپیناوی ونه کړي چې دا د پلاني ځمکه ده. حالانکې پکار ده که یو څوک د چا په ځمکه باندې لیکل وکړي نو څه بده خبره نه ده. که سپیناوی چا ونه کړو نوم یې وانغسته، خو لکه دا اخلاقي طور ښه خبره ده چې یو سړی ووایي چې دا یې پلاني ځمکه ده. خو که یو نه وایي نو هم څه بده خبره نشته. که دغه پردی ځمکې موږ په شعر کې نه استعمالوو نو دا خو د خوشحال او د رحمان بابا دي، هغه ټول څه چې دي هغه هغوی کړي دي، د هغې نه پس خو بیا نور څهونه موږ سره موږ به څه کوو. نو ځمکه د پردی ځمکه باندې غزل لیکل څه بده خبره نه ده. سعوده او درمان صاحب بله خبره ده، لکه اوس یو ردیف او قافیه یي که نه، هغه چا پسې سم وتړلی چې لکه اوس کاروان وایي چې خدای رایات که ټوله شپه مې جانماز خور کو. نو اوس که څوک په دې غزل لیکه به بیخي سترګې پټی. نو هغه بیخي په شاعر ځینې څیزونه دا وي چې هغه مطلب ډېر مشهور شي، نو که په هغې باندې یو سړی په ځمکه په هغې لیکل کوي نو بیا د خامخا حواله ورکړي ځکه چې هغه ډېر مشهور شوی دی. او که نه یو عام غزل چا لیکلی وي او بل لک راپاسي د هغې نه پې نه ښه غزل لیکلی شي، دې کې هېڅ بده خبره نه ده. تاسو څه وایي چې دغه ځمکه د سړی دغه خراب غزل ته پرېږدي؟ نه، پکار دی چې دې نه ښه غزل ولیکلی شي. او یو ښه غزل چا زورور غزل لیکلی دی په یو ځمکه باندې، نو که په هغې باندې څوک لیکل کوي نو باقاعده دې پکار دی چې حواله ورکړي ځکه چې دا اخلاقي جوړېږي، زموږ فرض جوړېږي چې موږ د هغه سړي او د هغه شاعر حواله ورکړو.
او سوره لیکل به مونږ ډېر اوسه بولې ساسو درمان صاحب ما څه پسې یو نیم 2 کتاب ورلیکلي. کتاب اوس مچاپ کو زر ګورې صحیح ده. دا زر ته دا مشوره در کوم دی او مشر په اس باندې زیات تر غزل لیکي او که نظم؟ غزل هم لیکم، نظم هم لیکم. خوښ دې کوم یو دی؟ خوښ مې غزل دی. غزل دی. ته به اوس موږ ته څه وایې؟ موږ ته به نوي شعرونه وایې. نوي شعرونه به درته وایم درمان صاحب چې په هیڅ قیمت باندې به ور نه کړو خیبر او جانان، مونږ دا 2 څیزونه نه بایلو سنګر او جانان. په هیڅ قیمت باندې به ور نه کړو خیبر او جانان، مونږ دا 2 څیزونه نه بایلو سنګر او جانان. هغه هم رو رو په شا کېږي او دی هم ډوبېږي، خدایه د مخه مې تېرېږي مازدیګر او جانان. هغه هم رو رو په شا کېږي او دی هم ډوبېږي، خدایه د مخه مې تېرېږي مازدیګر او جانان. دا یو زما د زړه آواز دی، بل د قام د زړه دی، ما ته دا 2 نومه خواږه دي حشنغر او جانان. دا یو زما د زړه آواز دی، بل د قام د زړه دی، ما ته دا 2 نومه خواږه دي حشنغر او جانان. چې داسې پټ لري سینه کې یو طوفان د مینې، ما ته خو یو شانتي ښکارېږي سمندر او جانان. دواړه داوه د محبت لري الله دې خیر کړي، لا پیژندلې مونږ نه دی ترهګر او جانان. دواړه داوه د محبت لري الله دې خیر کړي، مونږ لا نه دی پیژندلې ترهګر او جانان. ربر د ډېرې خوشحالۍ نه چرته مړ نه شمه، یو ځای په ما باندې راغلی دی اختر او جانان. او درمان صاحب دا شعر محسوس کړي چې اخوا د کرکې د سرحد نه په کابل میشته دي، اخوا د کرکې د سرحد نه په کابل میشته دي، خدایه دا دومره فاصله د لر او بر او جانان. اخوا د کرکې د کابل نه په سرحد میشته دي، خدایه دا دومره فاصله د لر او بر او جانان. ریباره نه بد ورځ نه وایي کنځل نه کوي، زه دا خبره بیخي نه منم مشر او جانان. ریباره نه بد ورځ نه وایي کنځل نه کوي، زه دا خبره بیخي نه منم مشر او جانان. حق دقې پرېښودمه څه وکړمه څه وکړمه، حق دقې پرېښودمه څه وکړمه څه وکړمه. سودا څنګه یو ځای لاړل دسمبر او جانان، سودا څنګه یو ځای لاړل دسمبر او جانان. درمان صاحب د الهام توري مې په زړه نازلېدل بیګا، د الهام توري مې په زړه نازلېدل بیګا، هغه چې نه ښکاري هغه مې هم لیدل بیګا. ډېر ښه دی. د الهام توري مې په زړه نازلېدل بیګا، هغه چې نه ښکاري هغه مې هم لیدل بیګا. د جدایۍ کال پوره شو ما شپه لمانځله، د خیال په ځمکه مې لفظونه ورېدل بیګا. د جدایۍ کال پوره شو ما شپه لمانځله، د خیال په ځمکه مې لفظونه ورېدل بیګا. د بیګانې شپې کیفیت بیانولی نشم، څو اندامونه مې وجود نه ورکېدل بیګا. د بیګانې شپې کیفیت بیانولی نشم، څو اندامونه مې وجود نه ورکېدل بیګا. زړه مې بیخي تنګ و د سترګو نه مې اوښکې تللې، راته به تللي خلق بیا بیا یادېدل بیګا. زړه مې بیخي تنګ و د سترګو نه مې اوښکې تللې، راته به تللي خلق بیا بیا یادېدل بیګا. تپوس یې وکړی چې چا کډه خو به نه وي وړي، زموږ په لاره ټوله شپه څوک تلل راتلل بیګا. درمان صاحب 2 مخې نه وم مخاطبه آینه ماته وه، 2 مخې نه وم مخاطبه آینه ماته وه، یو آینه کې به مې 2 مخې لیدل بیګا. 2 مخې نه وم مخاطبه آینه ماته وه، یو آینه کې به مې 2 مخې لیدل بیګا. دغه د اوښکو برکت و چې زما سوده، اسمان کې ستوري راته 2 ښکارېدل بیګا. ډېر ښه دی، ډېر ښکلی دی ارشاد. هڅه کوم چې دې کړم هیر مایوسه شوی یم، هڅه کوم چې دې کړم هیر مایوسه شوی یم، الله دې خیر وکړي خو ډېر مایوسه شوی یم. هغه چې ستړي دي له ژوند نه خدایه مرګ غواړي، ما کړه هغو خلقو کې شمېر مایوسه شوی یم. هغه چې ستړي دي د ژوند نه خدایه مرګ غواړي، ما کړه هغو خلقو کې شمېر مایوسه شوی یم. اوس ما ته نوره تسلي هډو په کار نه ده، بس زه ښه په زبر او په زیر مایوسه شوی یم. ستا د نظر غشي په ما راورېدلي یاره، اوتې له زړه مې توی روبیر مایوسه شوی یم. د خپل بیمار زړګي د رنځ د دوایۍ په تکل، لاړم د سوات نه تر بونیر مایوسه شوی یم. یو چا له ما لاسونه تاو کړله ویل یې راته درمان لاله، یو چا له ما لاسونه تاو کړله ویل یې راته، قسم دی زه هم ستا په څېر مایوسه شوی یم. د سعوده ما بیخي له ژوند نه مزه وانخېسته، یم د غمونو منځ کې ګیر مایوسه شوی یم. یو 200 شعرونه درته یم درمان صاحب، زما ډېر خوښ دي چې محبت که د انا دپاره جوړې، ته په دې 2 کې د چا دپاره جوړې، مونږ دواړه خو یو بل لره پیدا یو، که زه ستا یم ته زما دپاره جوړې.
او چې د قام پیغلې مې وباسي په ټیک ټاکو جامې بې حیایي نه ازادي غواړم راکه که نه سحر مې مور په جانماز ناسته و خدای ته یې ویل زه خپل بچي له کامیابي غواړم راکه که نه درمان صاحب وجني به مې ما د تنهایي عذاب لیدلی دی ما خو د کافر خاموشۍ عذاب لیدلی دی مور چې د دشمن هم مړه شي اوښکې مې له سترګو ځي ما د مور د مرګ د جدایۍ عذاب لیدلی دی ناورمه زه د جهنم کیسې زه ستړی یم زه مزدور یم ما د مزدورۍ عذاب لیدلی دی ناورمه زه د جهنم کیسې زه ستړی یم زه مزدور یم ما د مزدورۍ عذاب لیدلی دی دوی د خپل مطلب دپاره څومره ایمانداره دي ډمې د دنیا د همدردۍ عذاب لیدلی دی دوی د خپل مطلب دپاره څومره ایمانداره دي ډمې د دنیا د همدردۍ عذاب لیدلی دی نور په څه خفه نه یم خو ته یې رانه بیل کړلې ما مې د زړه ستړې غریبۍ عذاب لیدلی دی سو د کمومرۍ کې د 40 کالو سړی ښکارم ما په ماشومتوب کې د ځوانۍ عذاب لیدلی دی ډېر ښه دی زه یو کلام بل هم ووایه ښه درمان صاحب کلام درته ویم چې تېرې شوې ډېرې زمانې یوازې شوی یم زه ستا د تلو نه پس دغې یوازې شوی یم لکه عیسی راته دا مړه مور را ژوندی که ربه پروت یم تا ته په سجدې یوازې شوی یم لکه عیسی راته دا مړه مور را ژوندی که ربه پروت یم تا ته په سجدې یوازې شوی یم لکه یعقوب د صبر حد ته رسېدلی یم د اوښکو اړوم تسبیح یوازې شوی یم پیسې څه لاړل رور لاړلو یاران هم لاړل پرېښودم ټولې زمانې یوازې شوی یم ما ته اوس خپله مخلصي اکثر پیغور راکوي خلقو بدلې کړې سحرې یوازې شوی یم ما ته اوس خپله مخلصي اکثر پیغور راکوي خلقو بدلې کړې سحرې یوازې شوی یم له ډېره درده مې د خولې نه دا آواز وختو ای اسراییله که راځې یوازې شوی یم له ډېره درده مې د خولې نه دا آواز وختو ای اسراییله که راځې یوازې شوی یم سعود خپل ځان له په خپله پرهرونه ګنډم سر به دې څه خورم خو در دې یوازې شوی یم من صاحب چغې یې بس کړې جوړې ټول اجل ته ورسېدل چغې یې بس کړې جوړې ټول اجل ته ورسېدل لاسونه پورته کړئ څوک څوک منزل ته ورسېدل لاسونه پورته کوي څوک څوک منزل ته ورسېدل چغې یې بس کړې جوړې ټول اجل ته ورسېدل لاسونه پورته کړئ څوک څوک منزل ته ورسېدل د امن ناوې ستا عظمت به پرې په زور منمه سر به ترې غوڅ کړم که څوک ستا اوربل ته ورسېدل د امن ناوې ستا عظمت به پرې په زور منمه سر به ترې غوڅ کړم که څوک ستا اوربل ته ورسېدل چې د مودو مودو وبادو په دې خاوره باندې هغه لمرمخي پښتانه کابل ته ورسېدل بغیر زمونږ د ګریوانونو نه چې ومښلول ستاسو لاسونه د قام کم یو غل ته ورسېدل له دغې ویرې په بچو باندې تعلیم نه کوم شراب او آیس د ملک هر هاسټل ته ورسېدل له دغې ویرې په بچو باندې تعلیم نه کوم شراب او آیس د ملک هر هاسټل ته ورسېدل نن به یا سر بیلي او یا به اسمان وښوروي د حق ښاغلي د سلطان محل ته ورسېدل زما د مرګ په خیري سلګو داسې وویل څلور شعرونه وو نن غزل ته ورسېدل زما د مرګ په خیري سلګو داسې وویل څلور شعرونه وو بس نن غزل ته ورسېدل سعوده نه تلل ستا غمونه د لالي د زړه نه بیا را واپس شول چې د زړه درشل ته ورسېدل بیا را واپس شول چې د زړه درشل ته ورسېدل مننه دا چې جړا کوي کم خلق د خندا په وخت کې دا چې جړا کوي کم خلق د خندا په وخت کې هم دوی تیارې راخورولې د رڼا په وخت کې هم دوی تیارې راخورولې د رڼا په وخت کې او درمان له ښکاري بل چا وچولي نن هډوکي ورته اواز زما د سپو بدلو د غپا په وخت کې ښکاري چې بل چا چولي و هډوکي ورته اواز زما د سپو بدلو د غپا په وخت کې زه وایم چې د ډمې په مثال یاره خلک یو یار ساتي تا وساتل او یا په وخت کې او مینه ریښتونې وه په سوال یې ژوندون نه غوښتلو بلوچستان هغه واقعه مینه ریښتونې وه په سوال یې ژوندون نه غوښتلو د چا یې خپې نیولې نه وي د سزا په وخت کې او انتظار نه کوي که ښه وي او که بد تېرېږي زما خوښېږي بس همدا یو ادا په وخت کې انتظار نه کوي که ښه وي او که بد تېرېږي زما خوښېږي بس همدا یو ادا په وخت کې د مجبورۍ پته یې سترګو نه صفا لګېده چې لوپټه یې سموله د ګډا په وخت کې د مجبورۍ پته یې سترګو نه صفا لګېده چې لوپټه یې سموله د ګډا په وخت کې بس ته شوخ کې تویومه څه ویلی نه شم مرۍ مې وچشي قسم دی د ژړا په وخت کې جاړه چې قدر دې ونه کړلو د چا د مینې سعوده تا خیرې اخیستي د دعا په وخت کې
درمان صاحب یو غزل دی خو د ادب ذوق او د شاعرانو دپاره دی ارشاد چې ګوته په خوله دغه شاهکار ته د رب پاتې شومه متخیر دی په دیدن کې عجب پاتې شومه هغه ګستاخ په منډه منډه د یار غېږ له لاړو ما کې حیا و ما کولو ادب پاتې شومه سپرلی خو نه و د خزان سپېره سیلی چلېده نو زه د خپلو رنګینو په سبب پاتې شومه او هغه قلا مې هم د ورور ونړوله مې نه ما نه کولو په خپل کور کې نقب پاتې شوم او زه به د خپل برباد ژوندون مثال څه داسې درکړم زه د ناکام عشق سهار وم په لب پاتې شومه ما که د خپل نظریه پرېښه او د هر سړي رو خو زه د خپلې پښتونخوا په طلب پاتې شومه ما د رقیب مخکې تذلیل د جانان ونه کړلو د شر فضا کې ورته هم مهذب پاتې شومه هغه د ځمکې چینجی لاړلو مرام ته د وخت سعود زه د اسمانونو کوکب پاتې شومه ډېر ښه دی اذان ته غوږ شه موږ د وخت بلال اوده نه ساتو اذان ته غوږ شه موږ د وخت بلال اوده نه ساتو چې مورچې نه ورانوي موږ داسې باڼه نه ساتو خبره دا د غریبۍ مینې ته نه یو پرېښي خبره دا د غریبۍ مینې ته نه یو پرېښي خبره دا نه ده چې موږ سینه کې زړه نه ساتو خدای خفه شوی دی نو موږ په ژوند ځکه تنګ شو جومات مرکز ساتو او فکر د مانځه نه ساتو دومره ګراني ده چې تمام ورځ کارونه وکړو عجیبه دا ده چې خپل 2 بچي ماړه نه ساتو ډېر ښه او ما درته څو ځله وویل چې نه ساتو ما درته څو ځله وویل چې نه ساتو یاد یې په زړه نه ساتو ذکر یې په خوله نه ساتو سترګې مسترې دي دا په مونږ کې د غیرت نښه ده خو پښتانه یو لاس د بل په وینو سره نه ساتو او دا خو یو ستا په زړه کې ځای نه شو سعوده ګینې وکړه تپوس مونږ د خپل مات زړه کې څه نه ساتو درمان صاحب یو نظم درته وایم زما په خپل هم ډېر خوښ دی ډېر د مزو ژوندونو کیفیت ډېر د مزو ژوندونو د مینتوب نه مخکې نه مې څه غم نه فکر که څوک به تله که راتله بس ژوند پرسته ومه ما به هر حال کې خندل بیا چې مین شوم کله ژوندون مې لا رنګین شو چې به هر وخت زما وې هر وخت به ما سره وې ما مینه نه کوله خو چا په ځان مین کړم زه یې په زور مین کړم څو قسمونه یې وکړل بلها وعدې یې وکړې لنډې اوږدې یې وکړې ډېرې قیسې یې وکړې بس تر څه وخته پورې یاري یې وکړله خو چې څه موده تېره شوه بیا پې خبر شو مزه چې په ما وخت تېروي اصل لالی یې بل دی چې په ما وخت تېروي اصل لالی یې بل دی بلها خفه شومه خو ورته مې هېڅ ونه ویل هر څه مې تېر کړل په زړه خو داسې وخت سره په هېرېدو یې کړمه نه به یې زنګ وخلو نه یې پیغام کولو قسم دی ژوند مې راته عذاب شو بلها په ځان به نه پوهېدم خو چې خبر شومه زه چې یې روزګار دی مینه او په یو وخت یې ګوره څومره یاران ساتلي هر چاته وایي داسې قسم دی ستا یم زه صرف مې ته زړګی زه صرف ستا لالی یم چې ترې مطلب پوره کړي بیا یې په ځای پرېږدي له خدای نه نه یېرېږي ای مسلمان یې که نه د خدای نه ویریږه چې یاري نشي کوې نو بیا وعدې مه کوه چې پیدا کړی یې ته د هغه ذات په نامه بیا قسمونه مه کړه زه دې پرېښودی یمه زه داسې شوی یم چې وجود په ما بوج دی زه په وجود بوج یم خلق چې خاندي جاړي زه داسې شوی یمه شپه په ژړا تېره کړم بس دا روزګار کومه بېګا چې ته را یاد شوې ستا د دروغو وعدې او قسمونه یاد شو په جانماز کېناستم خدای ته مې سم وجړل او داسې سوال مې وکړو هغه چې زړونه مات کړي بیا پسې خاندي وایي یوازې ته خو نه یې زما روزګار دی مینه زه ماتومه زړونه هغه انسان مین کړه په یو مغروره انسان چې د زړه درد وویني په ژړاګانو سر شي د بېلتون درد وویني بیا به خندا نه کوي زړونه به نه ماتوي لپه لاسونه ناستم ما دغه سوال کولو خدای ته مې سم وجړل یو خوا د کور غمونه بل خوا د یار غمونه په ژوندون پوخه نه شوم اخري حل یې دا دی چې خودکشي وکړمه ته به خبر شي یو ورځ چې سعود ځان وجلی لالیه ستا د لاسه خو ته به وایې داسې لالیه چېرته یې غږ وکړه د جدایۍ بلا مې خوري در پسې مرمه ډېر ښه دی